بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ګورئ وای ایم ایس لرنرز د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور اردو جماعت چهارم سلورم کلاس اسٹوڈنٹانو السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د سلورم کلاس اسٹوڈنٹانو مونږه په اردو بک کې کوم لومبه سبق چې یا بابو هم د هغه مونږ ویلو دا غي ایکسرسایز هم بیا مونږ کړو مشکل الفاظ هم مونږ ویلو نن به وایو دویم نمبر سبق یا باب راځي چې سٹارټ کو. سبق نمبر دویم دا ونن شروع کو او د دې سنوم دی نات. ٹھیک ده لومبه هو تاسو دا پیژنئ چې نات څه ته وایي. نعت هغه نظم ته وایي نعت وہ نظم ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بڑائی صفات بیان کی گئی ہو اسے نعت کہتے ہیں. نعت هغه نظم ته وایي چې په کوم کې د نبی علیہ السلام صفات تعریف او بڑائی بیانېږي د نبی علیہ السلام زندگی په کې موږ بیانو هغه ته بسوي نعت. ٹھیک شو دا د نعت ډیفینیشن دی تعارف دی. راځو دی خو نعت دلته بیا راکړي دي تلفظ سی کې دا یو څو الفاظ دي د تلفظ به اوزده کوي. ګوره اسرار څه ته وایي؟ پوشیده باتیں دې ته څه وایي؟ اسرار. بیا راځي دستگیری څه ته وایي؟ مدد کولو ته څه وایي؟ دستگیری. بیا راځي امت څه ته وایي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم کی امت مونږ ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت یو کنه نو دا امت. بل راځي ادمیت څه ته وایي؟ انسانیت. ها زه به تاسو ته په دې ویډیو کې نن د دې چې کوم صحیح تلفظ دی مطلب صحیح خو غوا سره نه درته زویم او دا شان بیا به ټول تاسو وایي. ها زر ته وسویم تاسو ورته وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے. سلام اس پر کہ جس نے زخم کا کر پھول برسائے. سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا. سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا. سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا. سلام اس پر جو بھوکا رہ کر اوروں کو کھلاتا تھا. سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا. سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا. سلام اس پر جو دنیا کے لیے رحمت ہی رحمت ہے. سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے. درود اس پر کہ جس کی بزم میں قسمت نہیں سوتی. درود اس پر کہ جس کے ذکر سے سیری نہیں ہوتی. درود اس پر کہ جس کے ذکر سے سیری نہیں ہوتی.
ماهر القادری دا دوی لیکلی دی. ټیک شو، نو دا ما تاسو سره په خوږ اواز سره دا نعت ویلو. تاسو ټول باید داسې طریقه استعمالوئ دا به وایي. صحیح ده؟ انشاءالله بل ویډیو کې به د دې کوم مشکل الفاظ دي دا به تاسو ته کومه، ورسره د دې مشق به هم کوو. دې سره زموږ ویډیو سره ته رسي. موږ له راکئ اجازت. الله حافظ.